سلام نو دوستان امید لرم ټول ملګری به روغ جوړ وي ملګرو بس لږ صحت ټیکو نه په دې وجې باندې ویډیو لږ لیټه شوه ټایټل به تاسو لیدلی وي دا آزاد زیر باندې جنگلی چې کومه ده د ده لا د زموږ کلچر کې چې کوم پښتو کې اوریجنل کوم طریقه ده هغه تاسو ته زه ښیم بیا په کې ده کې یو ډېره پرانه نغمه ده نن په ده حجره کې هغې نه مخکې تاسو ته ښیم چې یاره د کې لکه مطلب رباب څنګه سر کېږي دا آزاد زیر سره بیس کې شاتار سر کول ده نور سیم هغه طریقه ده او خو اخیری چې کومه ده ګنټي ده دا به هم آزاد زیر سره تاسو سر کوي نور به کې دلته نه رباب سټارټ راواخلئ دوستانو ساده د سره د ګوړې چال چې کوم دا چنچل ګوړې چال دواړه پکې استعمالېږي تاسو پکې د کې یوز کولی شئ او پهله د جنگلې الاپ ته ګوري چې الاپ تاسو زده کوي دا په دې طریقې باندې دلته نه سټارټ د ملګرو د کټا درېمې باندې ګوته کېدی دلته نه کوشش کوي چې دلته نه تاسو دوه دلته کې دوه دي او ډایرک بیا دا بند دی د دې یوازې استلو طریقه ده د ملګرو چې ټ
ټک سره لکه مطلب چې تاسو سټینګ کې شباز استعمالوي نو مغه ټیم کې د غوت امر باندې کیدی سٹیپ ته ګورې ملګرو په زیر کې چې دا څلورمې پردې نه به تاسو آزاد آزاد باد وبې دلته څلورم स्टार्ट वाले ګرو پتی نغمه باندې زما آلریډي یو فلم اولم یو غشتا دا ویډیو خو هغه ما ته لګي چې را هغه د زما بل ځینا اپلی کړي وو او خدا آزاد زیاده دا لګ دی مطلب لکه دی کې خوږواله زیات ده نو کوم ملګري ته مسله یو خیر د ما سره دی بیا رابطه کولی شي ډېره مننه په الله ګران شي.